نن بزدات فن چې خپل جان شوټ کو خدا خوند ورونو مطالبه دا ان شاء الله لا په فضل او کرم سره کې دي د ریوان شپه د تیر سي دا روډ بدل دي واه او قدر مند ہوتا لکی سٹی چے ڈیر ناروا لوڈشیڈنگ دا او مونږ ته د شرم خبر ده د وامینو مایندگانو لپاره چې دا شجې خویندې لوڼه مو پر وړو ناستې دي دا ته څوک وګورو دا په یخ سردی چر وتلې دي دا شجې دا سوی گیس والو لپاره د شرم خبره ده بجلی بانس لا ویلے ماں خوال چا خالق برا اوزی دے بات دا چلا خالق نہ رہا دا چلا بے بات بے انشاءاللہ بیا بندر ہوں دوستوں کو پورا کوئی نہیں بھائی نہیں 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 یہ دل خورتکو چدائے وادو والدہ خنداغانے کا بھی شاپ